ام کلثوم رضی اللہ عنہ د علی رضی اللہ عنہ لور ده، عمر رضی اللہ عنہ بی بی ده، دا د لگا غصنا کوا عمر رضی اللہ عنہ سره به لکه جګړه دا دغه به کول دا راضی ده د خزیو د خاون خو یو بل عزت ور کول یو بل قدر ور کول دې ته جیون ساتي ویل دینه نسل چلیږي. شیطان حدیث مفهوم دی، شیطان چې دینو د سمندر د پاسه تخ لګولی اوس کول کار گزاری وړي د سمندر د پاسه غټ ابلیس تخ لګولی نو دا ټول شیطانان ولا به وزي نو هغه ته کار گزاری او یو شیطان ته ویتا او یې ما په یو کس زنا وکړه وی شاباس، بل وی ما په قتل وکړه وی شاباس، بل وی ما په دوو جنگول وی شاباس، بل وی ما په دا ګنا وی شاباس. شاته یو ناسی داسې سیګنل پی ډیر نی اته وی تاسو کړی هغه سی غلی ناشتی هغه یو کار کړی خو هغه مړه زما دا کار سلوی کار نه دی خو کار هغه کړی زکه دی پی زنا شراب نو یې شي ګټ ته ناشتی ما ته بس توجه راکی وی تاسو کړی ادا سی له نو خو پاسې دا وی جی ما خزو خاون و جنگول خزو خاون میو جنگول هغه ابلیس ته پاسې د خپل تاج ور پر سر کو وی تو کام کر کے آیا تو کام کر کے آیا تو کام کر کے آیا مین اف دی میچ ورلڈ کپ تا ہوگا تا غٹ کا پہلا ورک دا نور خپشو دا حدیث مفہوم دیکھا اگر نور خپشو توجہ کرے جی ماتا کن بڑے شوق سے سن رہا تا زمانہ ہمی سو گئے داستاں کہتے کہتے دل کے پپول جل اٹھے سینے کی داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے غیروں سے کہا تم نے غیروں سے سنا تم نے کچھ ہم سے کہا ہوتا کچھ ہم سے سنا ہوتا سنو ہماری دکھ بری کہانیاں ہم ایک پیغام لے کر آئے ہیں یہ میری نبی محمد الرسول اللہ کا پیغام سنا رہا ہوں او نبی جو ہمارے لیے رویا او نبی جو ہمارے لیے تڑپا او نبی جو ہمارے لیے خون بہائے خون بہائے او نبیوں میں رحمت لقب پانے والا او نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا یتیموں کا آقا غریبوں کا مولا وہ ہمارا نبی ہے وہ ہمارا نبی ہے وہ ہمارا نبی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے ماں باپ قربان نبی علیہ السلام پر. ناتخوانی کرو ناتخوانی تو میرے اللہ نے کی قرآن میں والدہا واللیل اذا سجا والدہا واللیل اذا سجا اللہ ناتخوانی کی دخل پیغمبر زما پیغمبرا زما د استاد خکول مخ قسمی امام راضی ترجمه کوي بیا وی زما د استاد خکول علم قسمی واللیل اذا سجا زما د استاد تور زلف قسمی بل ترجمه امام راضی رحمت اللہ علیہ کوي واللیل اذا سجا زما د استاد اغه صادر قسمی زما د استاد اغه صادر قسمی دا سو پر مای الله چې په کم صادر کې با د قیامت پورس ته د خپل امت ګناګاران را پټه واللیل اذا سجا واللیل اذا سجا نبی علیہ السلام نو شیطان وته وی تا کار کړي وی تا خزو خاونو جنگول نا نور خپشی وی جی مونږ پی زنا وکړه شراب مونږ پی اوسکل مونږ ترې اړو سوونه وی درې دومره پروتوکول ورک نو هغه وته وی توجه کوي هغه وته وی کار د کړي دی د زنا کار زنا داغه د ذات سره ده د شرابی شراب داغه د ذات سره دی خو د خزو د خاون جګړه دا غوی د ذات سره نه ده د خزی او د خاون جګړه دو خاندانونو سره ده دو خاندان اوجړ جاتے ہیں جس گھر میں آگ لگتی ہے بچے برباد ہو جاتے ہیں. مولانا طارق جمی سے فرمایل مالے اسٹوڈنٹ راغے اسٹوڈنٹ او وی وی پورا پاکستان ٹاپ کړو پاکستان ٹاپ کړو ماته وی چې ما دو پیری خودکشی اراده وکړه خو بچ شما وی ماته چې بچی ولې ته دومره قابل نو خودکشی ولې کې وی زه چې کلم کور ته راشم نو زما د مور او د پلار جګړی نو زه په جون تنگ شوی یم نو خودکشی کومه د ښځې او د خاون جګړه دا په کور کې وور لګی دی وجنه یو بل عزت ورکول یو صحابیه رااله یا رسول الله زما د خاون په ما څه حق دی وی چې ستا د خاون بدن ټول سخا شي ستا د خاون بدن ټوله دانه شي او سخا شي او ته د هغه بدن پجبا باندې پاکه پجبا انونه ساتي پجبا بې
بیام تا د خاون حق ادا نکو او خزته اوپر مایل خزته وی خزه تر هغه وخت پورې الله نشی راضی کوي تر سوچ خپل خاون راضی نکی. مونږ ته د منبر نه دا خبرې نه کوي کنه، د منبر نه دا خبرې پکار دی پر قواریت ور نه، د محبت د منبر نه د محبت پیغام ورکا چې ما زړونه جوړ شي. دا نه چې دا بریلیان دی، دا شیعگان دی، دا پنجپیریان دی، دا تبلیغیان دی، او دیول بیانونه نه کوي، دیول کوي، دی علم نه دی بیان ولیکي. الله د پاره دینه سونو جوړیږي، د دینه قسم کوپار راته یو شوی دی او مونږ په دې کې نختیو. ته زماخ پیرا کاگا، زستاخ پیرا کاگم. یره وی خالم دی خو بریلی دی، یره خالم دی خو پنجپیری دی، یره خالم دی مړه خو مجاهد نه دی، یره خالم دی خو مړه تبلیغ کې کال نه دی لګولې. متداسې د جنت ټیکدار راغلی، دنری دن اپنی دن. علامه اقبال سے فرمای، دنری دن اپنی دن، دن پرائی کی پاپ نکن، تیرے روی میں چار بنولے، سب سے پہلے ان کو چن. یہ در و در کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیرے رہبری کا سوال ہے. یہ برا، او برا، حکومت بری، پاکستان برا، فرانس برا، یورپ برا، انڈیا برا، یہ سازش وہ سازش. قسم دی انڈیا روانہ نہ دا، امریکی قصور نہ دے، دا زماستا دا خزیو دا خاون جگڑا، دا خزیو دا خاون جگڑا. منگ دے تبا کرو کلچے سوک چاہتا دا مور کنزل کئی عرش خوزی. زکر نبی علیہ السلام فرمائی، علی اے علی، دا طلاق نزان ساتا، کلچے پزمکا طلاق ورکڑی کی گی عرش کانپنے لگتا ہے. عرش خوزی، عرش عرش پا زینا نخوزی، عرش پا شراب نخوزی، دا گناہونا دی، لیکن عرش پا نخوزی، لیکن پا طلاق بانے عرش خوزی. نن پا معمولی خبر خلق طلاق ورکی، زوی ما طلاق اکڑے. نزکا پیغمبر علیہ السلام فرمائی، وی بہترین صدقہ رتا اوخیم، بہترین صدقہ رتا اوخیم، بہترین صدقہ. صحابو یا رسول اللہ کم دا، وی چھے کم خور طلاق شی، کم لور طلاق شی، او کور تراشی، پا دغی لور، پا دغی خور باندے خرچ، دا پا جہاد کے، پا تبلیغ کے، دا لگولو نا بہترین صدقہ دا چھے پا دغی یتیم خور، پا دغی کن، دغی طلاق کمائی، دے باندے خرچ، دا پا جہاد کے دا پیسو لگولو نا مبزل صدقہ دا. زکا دیتا خلق بیار سپک گوری، دے لئی عزت ورکو، بل اکثر منگا خز املشی بیا وعدہ نہ کئی، جائز دی، وعدہ سڑیو کی چھے طاقتی خزا لپکار دی وعدہو کی. پیغمبر علیہ السلام یولس بی بیانے، یولس یولس بی بیانے نبی علیہ السلام دا یولس بی بیانے اولی کری. زکش دا دے دا سبجیکٹ دا دیر غٹ کتاب غخت زکا یولس بی بیانے. نو دیکھے بازی بی بیانے دا زانا زیادی عمر والا خدی جا رضی اللہ عنہ، دا زانا کم عمر والا ہم عائشہ رضی اللہ عنہ، دا یہودیانی لونی پکیوے، دا سردارانو، دا غلامانو، دیکھے ار قسم بی بیانے وے. دے وجنہ دا اری بی بی سر نبی علیہ السلام جن تیر کر، داری بی بی سر منگ تیر جنو خو. یہ رجی ہوئی خزم ہوئی بڑا دا خلین اڑے را تیزا دا، نور پا پکی سے سیپتی کنا، سیپت تا قتل. نو خزے ہوئی چھے زما خاون بکل دا شرگر نپاوارا زی علب منم خزوی، او خز سړی وی چې زما دا خزب کله پاوا ګرځي. نو زو ما دی خوین دوتا چې دنا تاول شاه بخاری نه جوړیږي، دا فساد دور دی. او دې سړو تم وی ما چې دې خزن مرابیا بصرا نه جوړیږي، ټول کمزوری. نو خپل بیبیان له عزت ورکو کنه، بس تش لوړ بچلو. په خوانو خلکو په نسوار ټکول، الکه خدای دې د الواجید کی تو غرزوا. قدر خپلی بی بی لی عزت ورکول، بہترین مسلمان اگر چی خپلی بی بی لی عزت ورکی. او داسی بی بیانو تم زما درخواست، خپل خاوندانو لی عزت ورکول، خپل خاون بانے بوج نا چول، خپل خاون پا مجلس کس پا کول نا. لیکا خاون دا پینزو سو وس کی گی، نو تپی دا لسو زرو کپڑے مالا. اگر دقا تکتل چیزا ما دے خاون سمرا، یعنی پا دکے سمرا استعداد دے. یقینو که دا خزی و دا خاون جوڑ،
دے سر پر نسلو نہ ٹیکشی نسلو نہ زکا دینا نسل چلے گی ماں پیرا دا سے قتل نو دو چر گئے دوانو پسی بچیو پارسیس کی برت نا دو چر کے پا جنگ شوئے پا جنگ پاگے دو آگے چر کے پا جنگ شوئے نو دا آگے دوانو چر گو پسی بچیو نو چکا دا چر کے پا جنگ شو ناگا ا بچیو ٹول یو خواب الخوا تری تم دا سے خوا دے خوا لارل نو دا خزی و دا خاون جگڑے سرا بچو تربیت بیا نکی گی بیا بچی ضائع کی گی نخپل بچو لقدر بچو لتوجو ورکول موبائل نا کلوی دا خرش پرشتے ہو موٹو پتلو شیوا دے کسا بلا دا منگلے نمونم نرازی پا دے خوشائی لے گئے ما بچو لوخ ورکے نن خوی پلار سرم موبائل مور سرم موبائل او بچو سرم دوی لوخ ورکول دا سرمایہ دا بچو لوخ ورکول دوی تا چی کم دینو دین خودل دا اللہ دا سل نمونا دا نبی علیہ السلام اگا یعنی اگا شجر نصب او تزدکو دا صحابہ کرام نمونا و تو خوی دا درو قصے و تنکو چی بو راغے ہو اس وڑو یقینو کوالد بو نیریگی دا اللہ نا نیریگی تو چی جاری تو تے اللہ راغے پروائیم نی تو تے بو راغے بزر غلیش و تو اللہ راغے بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے و چی اللہ دینی چی اللہ در سر مل نبی رحمانا کل اخکر در سر بھی ایک تنہائے نہ نرسشتا خو اللہ را سر نشتا سونا خفیو دا جو نخون رک شوے دے یقینو کا پیسےشتا گاڑیشتا عرصشتا خو جن کے خون نشتا دا اولی نشتا منگ دا نبی علیہ السلام زندگی پریخی بل دا مشر رور مقام دا پلار برابری دا مشر رور مقام دا پلار برابری دا تربور نمانگ سو نیریگو حالکہ تربور دے زانتے ساتا تربور دے زانتے ساتا سمر منگ یریگو دا تربور نا لگی اوپر آلا راکے دا سے تلم دا کی نہیں ہو راکے منگا چی دے نو بس دا ٹھیک تھی دا سی لگے ہونتے مرائے بہتا لنے Thank you.